دچا بچو دچا انګور له زندگی تباہ کی دشمنی سره د خټور کور له زندگی تباہ کی خدایا دغه یو عذاب د پښتنو نه لرکه په کنال ځمکه باندې رور له زندگی تباہ کی دا باندې زوی خو چې د سره پیدا شوی نه وي مړه قسم د پلار او مور له زندگی تباہ کی په ماشوموالي رشته مکه وای خدای ته ګوره رونه د ګل په شان ته خور له زندگی تباہ کی او د درې شعره چې زه د باران ساس کو ته جاړم چې اوبه خوږېږي دومره احساس کوم دومره زما زړه خوږېږي زه د باران ساس کو ته جاړم چې اوبه خوږېږي دومره احساس کوم دومره زما زړه خوږېږي په یو پښتون که تشدد کېږي نو یاد ساتئ د ده په ظلم باندې هر ځای پښتانه خوږېږي زما بچې د باچا خان په فلسفه روان شه چاته کنځل چرته ونه کې ګوره خوله خوږېږي چې پسه ګناه راوتې ده د کوره پښتنه جواب غواړه راکه که نه روره پښتنه زما شعر بې معیاره دی ادب ته د نقصان دی خو په سټیج باندې به نه ګډېږي نوره پښتنه زما شعر بې معیاره دی ادب ته د نقصان دی خو په سټیج باندې به نه ګډېږي نوره پښتنه چې د غزل په قافیه کې دننه ګیر دی یو سړی زما په زړه کې دننه ګیر دی د غزل په قافیه کې دننه ګیر دی یو سړی زما په زړه کې دننه ګیر دی د غنی او د رحمان شاعري اورم سمندر دی په کوزه کې دننه ګیر دی د غنی او د رحمان شاعري اورم سمندر دی په کوزه کې دننه ګیر دی ای بې درده یاره ته چې جدا شوې هغه درد مې په سینه کې دننه ګیر دی ای بې درده یاره ته چې جدا شوې هغه درد مې په سینه کې دننه ګیر دی او د غریبۍ په هر پیغور خلک ځانونه وجني بچې ساتي خو په هر لوښ خلک ځانونه وجني خدایا دغه یو عذاب د پښتنو نه لرکه په کنال ځمکه خدایا دغه یو عذاب د پښتنو نه لرکه په ګړوزې غوندې کور خلک ځانونه وجني ستا سره کور کې د ستا سره قدر نشته ستا په دې لور باندې خو ترور خلک ځانونه وجني ستا سره کور کې د استاد سره قدر نشته ستا په دې لور باندې خو ترور خلک ځانونه وجني وکړې سیندونو اوبه خړې سوات ته چا نظر اخیستی بیا راوړې اوبه مړې سوات ته چا نظر اخیستی کړې سیندونو اوبه خړې سوات ته چا نظر اخیستی بیا راوړې اوبه مړې سوات د چا نظر اخیستی نن مې بل زلمې لیدلې په توبو باندې سر کړم په مرۍ کې پروت و پړې سوات ته چا نظر اخیستی بیا راوړې اوبه مړې سوات د چا نظر اخیستی چې زړونه جوړول زمونږ کار دی جی زړونه ماتول زمونږ کار نه دی سترګې ښکلي ښکلي بدلولی شي سترګې بدلول زمونږ کار نه دی سترګې ښکلي ښکلي بدلولی شي سترګې بدلول زمونږ کار نه دی یاره ټیک نه ښه بدقسمته یم شک مې په خپل ځان پیدا شي چې زه یار کم بیا یې شپږ سوه یاران پیدا شي یار په دې دور کې خو شعر لیکل بیخي کوپر دی چې زه یې ووایم بیا یې وروسته شاعران پیدا شي مهرباني چې په خپله خاوره دا چې دی خاورې ته اغیار پرېږدي دا ولې پرېږدي په خپله خاوره ستا اختیار پرېږدي دا ولې پرېږدي ټیک شوله زه رقیب مو نه دی نو یریږي ولې دا چې ما ویني ما ته لار پرېږدي دا ولې پرېږدي پلار د بچي سره دا سختې دی له نه تېروي چې دی واده وکړي بیا پلار پرېږدي دا ولې پرېږدي او د محبت درجې حد ته رسولی یم مازغه مې کله کله کار پرېږدي دا ولې پرېږدي مهرباني